ډیر زیات شکر گزار یم په انتها یو خطرناک ټریک او مونږ چې دا اوس کوم ولاړ شي نو ما نو ما سره دم په ګرګو سر په ټاپ باندې ولاړ یم او تاسو کتلې هم شي د دې په بیک گراوند باندې څه کوي په سر هم مخامخ ښکاري یقینا ما ته چې څونه اندازه ده د سیټ کوم وینان دی وایي چې دا ډیر کم خلکو کړی دی ځکه آئی تھنک صرف مان کا خبر ہے کہ یہ دیکھیں فیس بک پر یا سوشل میڈیا وغیرہ بن جائے فوٹوز پکچرس وغیرہ اور جس طرح سے مل کر نا من اس طرح سے مان کو سکتا ہے دیر من نہ کہ دس من دس کے سٹون کے ٹریک کو کو بلدر ایڈونچر کو لے کے ٹریک کر سکتا ہے تھینک یو Thank you.